أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين صدق الله العظيم دریم سپارہ سورت آل عمران 59 نمبر آیات سے دا نجران دا علاقے وفد دا پیغمبر علیہ السلام سرا دا عیسیٰ علیہ السلام پبارکی بحث کو کہ عیسیٰ علیہ السلام بندہ نہ دے اور دا اللہ زوی دے آخر کے اویل کہ دا اللہ زوی نہ دے نو ترہ توئے کہ دا چا زوی دے دا دے پا جواب کہ دا آیات اللہ پاک نازل کر کہ دا آدم علیہ السلام خو نہ مور او نہ پلارو مورم نوا او پلارم نو دا عیسیٰ علیہ السلام خو صرف پلار نشتا نو پدے کے ولی تعجب کرے دا آدم علیہ السلام مورم نشتا پلارم نشتا نو چې د چا پلار وي او تاسو ولا الله پلار کوئ نو بیا خو ډېر زیات زور لګول په دې کې پکارو چې د آدم علیه السلام پلار هم الله دی خو دا لا اوسه پورې یو بنده هم نه دي ویلي د آدم علیه السلام نه اوسه پورې هیڅ چا دا قول نه دی کړی چې آدم علیه السلام بې پلاره پیدا دی مګر یې پلار یې الله دی نو بیا ولې وایې کہ دا عیسیٰ علیہ السلام پلار نشتن اللہ اطلاع ان مثل عیسیٰ عند اللہ بے شک مثال دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پنیز باندے کا مثل آدم دا آدم علیہ السلام پشانتے دے خلقه من تراب اللہ پاک آدم علیہ السلام پیدا کرے دے دا خورنا ثم قال له کن فیکون بیا اللہ وطے موجود شو نو موجود شو دا خورنا بدن جوڑ کو روح تے حکم کوئی پکی داخل شا روح پکی داخل شو نہ انسان جوڑ شو ان مثل عیسیٰ عند اللہ
بیشک مثال دا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پنیز باندے کمثل آدم دا آدم علیہ السلام پشان دے خلقه من تراب اللہ پاک آدم علیہ السلام پیدا کرے دا خورنا ثم قال له کن فیکون بیا اللہ پاک و تو فرمائل کن موجود شا فیکون نو پس موجود شو الحق من ربك فلا تكن من الممترين حق واضح شوی دا اللہ دا طرفنا استاد رب دا طرفنا الحق من ربك حق بیان شوی دا استاد رب دا طرفنا فلا تكن من الممترين نو مکیگتو دا شکون کنا لکا مخینا چی شکون کنے اسم دا قشانتی شکون کی مکیگا فمن حاجك پس اغسو کے ستا سر جگڑ کئی بحث در سر کئی فیہ دا عیسیٰ علیہ السلام پبارکی من بعد ما جاءک من العلم رسل دین چتا تا علم راغلوی فقل تعالو نو پس او فرمائے پیغمبر علیہ السلام تعالو راشے تاسو ندعو ابناءنا و ابناءکم من برا ابل اخفل زامن و استاسو زامن ونساءنا ونساءکم او اخفل زنانا و استاسو زنانا و انفسنا و انفسکم او اخفل زاننا و استاسو زاننا ثم نبتهل بیا با اللہ تزاریو کو دعا بغوارو فنجعل پس ابگرزو لعنت اللہ لعنت دا اللہ علی الكاذبین فتروغ جنوبان نے دا نجران دا علاقے چکم وفد راغلو پیغمبر علیہ السلام دا ہوئی دا پویول کوشش کو خو قائل نشو نو اللہ و تا حکمو کو ویدے خلق سر مباہلو کے نو دا مباہلے صورت دا سلی چه دوارا فریقا خپل زانونا او خپل بچی خپل بیبیان با حاضر کی اور دوال ڈلے با اللہ تا منت او زاریو کی کہ پدے دو ڈلو کے کم ڈل تروغ جنرا نو پاغید دا اللہ لعنت وی اللہ نے پہ عذاب رولی گی دا مباہلی دا صورت پا اول وار باندے دا دے خبر اظہار بکی کہ کم ڈلا سر کم حد پورے پخپل زلک زانتا صادق اور رشتینی ہوئی زانتا پا حق ہوئی کہ دا چا پا زان یقینی جزا پا حق ایمان ناغا پخپل خبر کلک ولالی او چه پزر چه پا زان پوئی گی جزا پا حق نیما نو دا سجے کہ اگا اخوے گی چه کل دے عیسائیانو تا دا مباہلے دعوت ورکشو نو دے وفد والا محلت اغسطو وی منگ لگا مشورکو بیا با جواب درکو نو دوی زان لشو دا دوی چکم تجربہ کار خلقو ناغوی یو بلتوویل اے دا عیسائیانو ڈلے تاسو یقیناً خفض رکے پوئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نبی دی دا اللہ رسول دی اور دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارکے سمر صفا صفا واضحہ
فیصله کن خبرې وکړلې. تاسو ته پته ده چې تورات انجیل کې الله د اسماعیل علیه السلام په اولاد کې د پیغمبر را لېږلو وعده کړې ده. نو دا همغه پیغمبر دی. نو بیا د پیغمبر سره مباهله کول د دې نتیجه دا ده چې ټول قوم تباه و برباد شي. لوی واړه ټولو باندې عذاب راشي، هلاک شي. او چې پیغمبر په چا لعنت ووي د هغې اثر تر ډېرو نسلونو پورې رسېږي. نو بهتره دا ده چې موږ د پیغمبر علیه السلام سره صلح وکړو او خپل کلي ته واپس لاړ شو. او د ټولو عربو مقابله نشو کولی، طاقت هم نشته. وی دا مشوره وکړله، د پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو. وی پیغمبر علیه السلام په خپله باندې حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما، فاطمه بیبي او علی رضی الله تعالی عنہ وی دې میدان ته ایستلی او دې خلکو ته چیلنج ورکړو چې ما هم د کور بندیان راستی دي، تاسو هم د کور ټول بندیان راوځئ چې په شریکه الله ته سوال وکړي. وی د عیسایانو وفد چې دا نوراني چهرې ولیدلې، نو د دوی لاټ پادري وویل وی داسې ښکلې مخونه ما چېرته لیدلي نه دي، او که دوی دعا وکړي نو د دوی په دعا باندې غرونه به هم د ځای نه وخوځېږي. دوی سره مباهله مه کوئ، کني هلاک به شئ. په ځمکه به یو نصراني هم باقي پاتې نه شي. وی د عیسایانو وفد جزیه او ټکس په ځان باندې ومنه او پیغمبر علیه السلام سره صلح وکړه، واپس لاړل. پیغمبر علیه السلام فرمایي که دوی مباهله کړې وي نو دا ټوله وادي، دا ټول میدان به د اور نه ډک وي، په دوی به اور راورېدلی وي او د نجران د علاقې د ټولو خلکو جرړه به وتلی وي. په یو کال کې دننه دننه عیسایان به ټول تباه شوي وي. نو دا مباهله وه. قرآن پاک دا خبره نه ده بیان کړې چې مباهله د پیغمبر علیه السلام نه رستو کولی شي او که نه شي کولی. او دیم نه دي بیان کړی چې د مباهلې اثر به همیشه هم هغه وي کوم چې د پیغمبر علیه السلام وخت کې توقع کېدله. فقهای احناف د هغوی تصریحاتو نه معلومیږي چې مباهله اوس هم روا ده، خو په هغې څیزونو کې چې د کومو څیزونو ثبوت بالکل قطعي او یقیني وي نو په هغې کې مباهله اوس هم کولی شي. او فروعي مسلې په هغې کې کله چې اختلاف راشي نو هغې کې به مباهله نه کوي. دروغجن سره به مباهله نه کوي، هغه دروغجن سره کولی شي چې هغه ضدي وي، په ضد ولاړي نو هغه سره مباهله کولی شي. هسې عام کاذب سره نه کېږي، کاذب معاند سره کولی شي. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم، پس کتا سره څوک جګړه کوي او بحث کوي په دې قصه کې من بعد ما جاءك من العلم، رستو د دې نه چې تا ته علم راغلی دی، وحی درته راغلی ده. فقل، پس او فرمایا تعالوا راشئ ندعو ابناءنا وابناءكم، من برا اوبلو ابناءنا خپل زامن و ابناءکم استاسو زامن و نساءنا او خپل بیبیانی و نساءکم استاسو بیبیانی.
وانفسنا وانفسكم او خپل ځانونه او ستاسو ځانونه ثم نبتهل بیا به الله تزاري وکړو مباهله الله تزاري کول په عاجزۍ باندې الله ته سوال کول التجا کول فنجعل لعنة الله پس من و اغرزو لعنت دا الله على الكاذبين پا دروغ جنو باندې ان هذا لهو القصص الحق بشک دا بیان حق دے وما من اله الا الله نشتبه السوک لائق دا عبادت الا الله بغیر دا اللہ نا وإن الله لهو العزيز الحكيم او بشك الله پاک سرے دے زبردست دے دے حکمت والا دے فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين پس کچردوی مخوائی خبر نمانی فإن تولوا پس کچردوی اعراض کی مخوالی فإن الله پس بیشک اللہ پاک علیم بالمفسدین خبردار دے پا فسادیانو باندے چی دا چاپنیت کے فساد دے نداغی علم اللہ ترے کپا دلائلو نمانی مباہلے تنرازی ندی دا حق ثابت اولو ارادن لری پزلکی عقیدے خرابی دی صداقت پکی نشترے فتنے دا پار رازی قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم دا نجران دا علاقه وقت پیغمبر علیہ السلام اسلموا اسلام قبول کے مسلمانان شي هاوی وته اسلمنا منکو مسلمانان یو نو په یو طریقه باندې هغوی هم د مسلمانۍ دعوه کوله دغه شانتې یهود نصارو په مخ کې چې توحید مخکې شي چې الله یو دی هغوی وی او الله یو منو بلکې د هر مذهب والا خلک په څه نه څه رنګ کې د الله د وجود او د یووالي اقرار کوي ځان ته مسلمان وایي خو بیا وروستو تحریف کوي او هغه حقیقت ته توحید بدل کی چې څنګه مسلمان ځان ته موحد وایي حقیقتا عملا دقه شانته الله یو اومني نو دقه دا نور مذهبونه والدین اومني د الله نه غیر د بل چا عبادت او بندگی نه کوي چاته د خدای زوی نه وایي د خدای وسیلې ورته نه وایي د چا په وینا د ځانه حلالول حرامول دې نه کوي چې بس خپل صاحب ورته وایي دا کار جایز دی نو دی وایي جایز او که خپل صاحب ورته وایي چې دا ناجایز نو ناجایز جایز ته جایز او ناجایز ته ناجایز صرف دا صاحب په خولې نو قرآن کې چې کم چیز جایز خو هغه جایز کم ناجایز هغه ناجایز او صرف د چا صاحب داسې ووایي نو د صاحب خولې له د خدای او د رسول درجه مه ورکوه همدغې ته په رب نیول وایي د خدای درجه ورکول وایي یا اهل الكتاب تعالوا دې کې دا دعوت و تبلیغ یو اهم قاعده الله ذکر کوي یو کس وي یا یو جماعت وي او هغوی له دعوت ورکولو خواهشمند دي نو د هغوی چې کومې عقیدې او نظریې دي د هغوی سره هغې عقیدو او نظریو سره ستا اختلاف دی نو هغه مخکې مه یادوه
मुखालिफ अकीदे वाला जमात था सिर्फ अग चीज बांधे रा जमा के दो दावत वर्का जिसका और दागा पे इत्तेफाक रहे। पैगंबर अलैहिस्सलाम द रूम बादशाह हिरकल तद इस्लाम दावत वर करे नो दासे मसले तरफ था दावत वर्क के पागे दवालो इत्तेफाक हो यानी द अल्लाह यवाले पदी दावत वर करे। पैगंबर अलैहिस्सलाम खत लिखले रे दावतनामे लिखले रा द रूम बादशाह हिरकल था ताकि खत मतन डाले बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك إثم اليريسيين يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. دا خط پیغمبر علیہ السلام بادشاہی روم تا لے گلے دے معنی راسلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شروعکم فنم دا اللہ یہ بے حدا مہربان اور رحم والا دے من محمد عبد الله ورسوله دا خط محمد صلی اللہ علیہ وسلم نطرفنا لے کہ دا اللہ بندد دا اللہ رسول لے الہ هرقل عظیم الروم هرقل تا کہ دا روم بادشاہ لے سلام علی من اتبع الہدا سلام پا آغا چاہ کہ دا ہدایت تابداری کرلا اما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام لدينا رخصة طالب لإسلام طرف دعوت دركوما أسلم تسلم إسلام قبول كسلامات بقاتشي يؤتك الله أجرك مرتين الله بتعالى فضل أجر وثواب دركي فإن توليت كتلتا مخ أقرد الإسلام دي قبول نكو فإن عليك إثم اليريسيين بشك پتابان نبا دا دي زمیدارو گناهم وی دا طول قوم زمیدارو سارے آیات زمیدار دی داغی طول دا گناہ پیٹ ساپا سا یا اہل الكتاب تعالو اے کتاب والا راشی تاسو الى کلمت اغی کلمیتا سواء بیننا و بینکم کہ اگر زمانگا افتاسو پا منس کے برابر دا اگر دا کہ اللہ نعبد الا اللہ من با عبادت و بندگی نکو مگر صرف دا اللہ ولا نشرک به شیئا او اللہ صرف حیث سوکم نشرکو ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او نبنی سی بعض زمان بعض لرا اربابا فخدایانو باندے من دون اللہ بغیر دا اللہ نا نو دے خط کے پیغمبر علیہ السلام اتفاقی خبر دعوت ورکو کہ غدا دا اللہ نہ غیر دا بل چا عبادت بنکو یو اللہ بمانو او دا اللہ نہ غیر بل چا لبدا خدای درجہ نہ ورکو قل یا اہل الكتاب تعالو او فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا اہل الكتاب اے کتاب والو تعالو راشے تاسو الى کلمت یو خبرتا یو کلمیتا سواء بیننا و بینکم چدا خبر زمنگا استاسو ترمنز برابر دا اللہ نعبد الا اللہ کہ منگ با عبادت و بندگی نکو بغیر دا اللہ نا ولا نشرک به شیئا دا اللہ سرب حیث شیہم نشرکو ولا يتخذ بعضنا بعضا او نبنسی بعض من بعض لرا اربابا فخدایانو باندې من دون الله بغیر دا اللہ نا فإن تولوا پس کچر دی مقوالی دا حق قبل ولنا فقولوا اشهدوا وتقوى تاسو تاسو گواہ اسے بأننا مسلمون کہ بے شک من کو مسلمانانیو کہ تاسو نمانے نظامن عقیدہ وورا من مسلمانانیو فالمسلک و تخکارکا
یا اهل الكتاب لم تحاجون في ابراهیم وما انزلت التوراة والانجیل. یا اہل الکتاب اے کتاب والو، دا اللہ پا وجود کے تمام عرب متفق دی کہ اللہ شتا یو دے، دا ابراہیم علیہ السلام پا مشرع منلو کے ام خلق متفق دی کہ ابراہیم علیہ السلام دا عرب طول خلق خپل پیشوا ہوئی، خپل مشر ورتوي. ابراہیم علیہ السلام بارکے یہود وی یہودی، عیسائیان وی ابراہیم علیہ السلام عیسائی. نو جواب دارے یہودیت او عیسائیت دا خود ابراہیم علیہ السلام نا سونا کال رست پیدا شوی دی. نو دا ابراہیم علیہ السلام وقت کی یہودیت نصرانیت وہ نا، دا ابراہیم علیہ السلام سنگ یہودی یا عیسائی. او دا کم عیسائیت او یہودیت چی اس خلقو کے دی دی باندې خو پخپل موسی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام هم نو، هغوی خدا سے عیسائیت او یہودیت نه دی منلی کم چې دا اوس خلق وي. او د ابراهیم علیہ السلام شریعت او مذہب ته نزدیک خلق کم دي؟ مسلمانان ورته نږدې دي. یا اہل الکتاب اے کتاب والو، لم تحاجون تاسو ولی جگڑے کوئے فی ابراہیم دا ابراہیم علیہ السلام پبارکے، وما انزلت التوراة والانجیل نو نازل شوی تورات و انجیل الا من بعده مگر رست دا ابراہیم علیہ السلامنا. افلا تعقلون آیا تاسو دا عقل نکار نہ اخلے. ہا انتم ہاؤلائی حاججتم فیما لکم به علم، خبردار چے تاسو اغا خلقے حاججتم چے تاسو جگڑے کوئے بحث نہ کوئے فیما پا اغا سکے لکم به علم چے تاسو تاغے کے معلومات شتا. نو فلما تحاجونا پس تاسو ولی جگڑے کوئے فیما پاغے سکے لیس لکم به علم چه تاسو تپاغے کے دسر علم ہم نشترے معلومات تنشتر خبر کے ولی جگڑے کوئے. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ تا علم دے و تاسو تا علم نشتا. واللہ یعلم اللہ عالم دے وانتم لا تعلمون و تاسو علم نلرے. ما كان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، ابراہیم علیہ السلام یہودی مذہب نو. ما كان ابراہیم یہودیا، ابراہیم علیہ السلام کو یہودی مذہب والا نو، ولا نصرانیا او نہ نصرانی مذہب والو، ولكن كان حنیفا مسلما او اغا حق دین باندې دا اللہ تابدارو. حنیف ستوئی پنے غلار باندې روانی دا باطلو کگولارو نیزو صبر کری وی، باطل لارے پریخی وی حق لارے یہ وقت پل کری وی. او مسلم دا اللہ حکم منن کے اس اندازو لگوا کہ دا باطل دیننو نا حق تمائل سوکری. وما كان من المشركين، ابراہیم علیہ السلام دا مشرکانو دا ڈلننو، یہودیانو بوی یہودیو، عیسائیانو بوی عیسائیو، نو مشرکانو بوی مشرکو. نعوذ باللہ من ذالک دیئے ودلکن ابراہیم علیہ السلام نو. ما كان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، ابراہیم علیہ السلام نہ یہودیو اور نہ نصرانیو،
वलाकिन कान हनीफा, लेकिन अगर हक न द बातिल न हक तरफ तमाइल, मुस्लिमन द अल्लाह ताबेदारो, द बातिल न हक तमाइलो, मुस्लिम द अल्लाह ताबेदार। वमा कान मिनल मुशरिकीन, अगर मुशरिकान दड़लिनो, इन औलन नास बि इब्राहीमा, बेशक ढेर करीब दखल कुना इब्राहिम, इन औलन नास, बेशक द टोलो खल्कुना ढेर निज़े बि इब्राहीमा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ता, लल्लज़ीन तबऊहु, खामखा अग खलक भी जिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ताबेदारी कई, तमाम खल्कु के इब्राहिम अलैहिस्सलाम ता ढेर करीब अगसोक जिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम द शरीयत ताबेदारी। वहादा नबीयु, और दा पैगंबर अलैहिस्सलाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वल्लज़ीन आमनू, और अग खलक की ईमान रोड़े दे, दा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ता ढेर करीब दे ज़िक्र अगद मिल्लत ताबीरी। वल्लाहु वलीयुल मुमिनीन, अल्लाह पाक दोस्त और मददगार द मोमिनानो दे। वद्दत ताइफतुम मिन अहलिल किताबे, महबूब गणी यो डल द अहली किताबुना, लो युदिल्लुनकुम, चितासु गुमराह की, अहली किताब कोशिश कई चितासु बेलारी की गुमराह। वमा युदिल्लुन इल्ला अनफुसहुम, दीन गुमराह कई मगर फलजानुना, वमा यशउरून, खुद भी पुई गिना फदीन पुई की जजान तबाह कई गुमराह कई, मुसलमान निशी गुमराह कोले। या अहलल किताब, ए किताब वालो, लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाहि, वली तासु इनकार कवे द अल्लाह द आयातुन, व अंतुम तशहदून, और तासु खलम द बे कायल ये, तासु द तौरात कायल ये, और प तौरात के द नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारतुन इश्ता, न दजल न पेगे चे दा उम्मा पैगंबर दे, और द कुरान हक है, न चे दी शहादत दजल न के, न मुखालफत वाले के। व अंतुम तशहदून, तासु गवाए पक्पल तौरात व इंजील के, कि दा पैगंबर और दा कुरान हक है। या अहलल किताब, ए किताब वालो, लिमा तलबिसून अल हक बिल बातिल, वल तासु गड़बड़ करे हक द बातिल सरा, व तक्तुमून अल हक, वल पटवे हक, व अंतुम तालमून, और तासु पुए गए हम। सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार, व अदखिलनल जन्नत मअल अबरार, या अज़ीज़ या गफ्फार, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।